الله عليه الصلاة والسلام وي الكيس حوشيار او عقل من اغا انسان ده من دان نفسه جزاني دنیا کی دالله تابدار او ده مرد پسی رسطا چه کم زندگی رازی و اغیل ده سوچو زمان ده محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ده آخرت لوی سوچ ده محمد رسول الله سو مرائشه وی رضی الله عنها وی ده نبی علیه السلام ماسا ده شپه نمبر رو که ده آغا خودیری ببینی وی وی کلا چه ما وقتل زما بستره که ده شپه محمد رسول الله ورکشو وی ما تا دی ذهن که شیطان ویلی او راتا ویچل چه که دیشی دستا ده بلی بنی کامریلا ده شپه تلی وی ما لسخت گسرالا دیوی نشتا بلپونا نشتا لاتینونا نشتا ده کورونو که والبیوتو یوم ایدن لیسا پیها مسابیع وی ما دا لاست سوا وو زواتم چه ما وقتل دا اللہ دا نبی دا دوار خبی دا سوا لاری وی او دا دی سینین دا جڑای وواز راوتو سنگی دو او دای ویلی اللہم انی اعوذ برزاک من سخطکا یا اللہ تا خوشحال شی ما تا غسنش و بمعافاتک من عقوبتک اللہ محمد رسول اللہ تا ما پیو که اللہ استاد عذاب نے وساتی اللہم لا احسی علیک سنا ان انت کما سیت بهی نفسش اللہ تا چی دا زان سونا سپتونا کری دی اللہ زدونا وصل لرم عائشہ رضی اللہ عنہا وی ما بے رسول اللہ علیہ السلام پری خود چی دے چکی وی بے منس تا ودری دو حتی تورم قدماؤو خفی وپڑ سی دے دونا ولار لے سلامی وگرزا و ماو تا ویلی یا رسول اللہ ولی تا اللہ بخلے نی ستا گنے ہونا اللہ ما اپکڑی ندی ولی تم رسان لزور ورکے وی ما تے ویلی اے دا ابو بکر لوری دی دشپی منزنو بانی انسان دا اللہ شکر گزار جوڑی گی افلا اکونو عبدا شکورا تالا خوان ندر کئی جتا دا اللہ زد اللہ شکر گزار بندش آغا پیغمبر چا اللہ تا دنیا کی ویلی دی چا مخ کی رستم اللہ بخری دی سید الاولین والآخرین دے خی پر سی سترگ پا وخ کلم دی گریوان پا وخ کلم دی اللہ تا جاڑی دا ولی وعمل لما بعد الموت دا عائشہ وی رضی اللہ عنہ وی دویم سلی وشپا جناب رسول اللہ زبا دا کمری نہوا تا شپا دا سیدا پا نیمی ورہ وختی دا وی زب سی رستا غلی غلی ور پسیو شما وی چی گورو ما نبی علیہ السلام دا لارونی ولا او دا بقی والغرقات دا مقبری پا تربانی محمد رسول اللہ دا شپی روان شو وی زد آغیغ سایاو سوری گورم او زب سی رستا روانی ما شپا دا لار رسول اللہ دا باقی مقبری تا ور وقت زور پسی ور روانیم چی اغا مخ راوار ایززان پٹ کم چی ما وینی نی وی جناب رسول اللہ ولار دے او پا دی مخ او گریوانیز اوخ کی راروانی دے او سلگی وی او وی اللہم اغفر لی اہل بقیع الغرقد یا اللہ تا دا باقی دا مقبری والا خلکو بخی او بی عائشہ وی رسول اللہ دونا وجڑل زوی ریدم چی محمد رسول اللہ بانی چی چل گنشی زبیر تا پشار اروان شونتی رسول اللہ علیہ السلام راتا کلا چیز کورتا رالم دے زانتا میویلے عائشی انتی پی وادن وہوا پی وادن تا دا دنیا پا کندو کی سوچ کے او دا دنیا بنی تو برا غستے او محمد رسول اللہ قبر بارا کی سوچ کے او خیر انسان آغا دے چی اگر دا مرد نروستا دی زندگی لسو چکی عمر رضی اللہ عنہ دے مرغی وینی دا سی بوٹی بانی ناس تا دا عمر رضی اللہ عنہ ابو بکر مویلیو چھے مرغی تالا دیر خوش آلی دا پا ونو گرزی میوی خوری مربشی نبد بانی سبا حسابی او نبد بانی عذابی سیدنا عمر فاروق گڑوینی نو عمر وی یا لیتنی کنتو کب شاک گڑوین سونا بخوین چا با لال کڑے وی شوریا بیرا لسکلی وی وخ بیرا لخوڑلی وی سبا خوبا اللہ را تا نویلی چا عمر جہنم تزا یہ ٹکی رکھو بنایی دی عائشی رضی اللہ عنہ بویلی یا لیتنی کنتو نسیم منسی ارمان کسی دا مور نا پیدا وی او پاگا وقتی ورکا شوی وی او نندوینو دا آخوا زندگی
مشکلات خو براته نه میکنه ابو هريره دی د خیبر په کار مسلمان شوه دی ابو هريره الدوسی رضی الله عنه د ابو هريره سم کدن شروع کیږي ابو هريره جاړي چاوته ویلې ولی جاړې ابو هريره وډی روغت سفر می مخې ته دی وقلت الزاد او تو خرس نشته دی استاد محمد رسول الله دی طالب د مسجد حرام او د مسجد نبوی دی آغا صحابی دی چې 15300 د پاس حدیثونه نقل دي چې دا یو صحابی نم نقل ندی لیکن هغه جاړي او دام وای ګره په دنیا پس نه جاړم جاړم پتی چې عمل می کم دی ورسته راته سفر دی روبه پرو ابو دردا راهب عصره به او تویلی رضی الله تعالی عنہ سنکدن کې ابو دردا جاړي و ابو دردا ولی جاړي ابو دردا او توي دا یو خبره می جړي د جمی وګدې شپې به یې د ابو دردا خله به خاورو خړلې د ابو دردا ستاسو سه به څوک ته حضور وکړي د ګرمه ورسی به یې خلک به روجي نیسی و ابو دردا ستاسو سه به څوک روجي ونیسی نیکان جماعتونه به ناستی الله به یادوي ابو دردا ته به کینی چې ایمان او علم دې پسې ابو دردا وای دا ټکه می چړي عمر فاروق دې د مؤمنانو خلیفہ دې امیر المؤمنین دې محمد رسول الله د سبیر په غر روان دې دا غر داسې جټکه وخړله وخوسې د الله نبی لته ورکړه وته وای اسبت سبیر سبیر کلکشا ما عليك الا نبي یو د باندې پیغمبر محمد رسول الله ولاړ دې و صدیق دې ابو بکر صدیق دې و شهیدان دو شهیدان دې چې یو عمر فاروق دې دې عثمان ابن عفان دې رضوان الله عليه اجمعين دا عمر دې دې مجوسی ظالم باندې فیصله وکړه مؤمن خدا عدل فیصله کوي رښتیا وای وای خیر دې دنیا دې خراب شي خو چې اخرت خراب نشي اگر سالم متویلی اے عمرہ واللہ چپ کل موکی با دیسا دنی زوم میں چنی وکر سوما عمر رضی اللہ عنہ سار جمع کی ولال دے دا سی گرزی سپونا برابر ای دا سنت طریقہ دا امام بس سب برابر ای دا بلولو مجوسی کافر اللہ دے تباہ و برباد کی لکسن چی تباہ دے راگے پا عمری گسار وکا ادو عمر خیر کے ہوشتا ولا کل میتی کتبو بسی الله ابن عمر غیر کرا ونیو لوری را ورسه ده حبسا چې زمنګ مور ده او ده محمد رسول الله بی بی ده او ده عمر بچی ده سی بلی کرا ونیو عبد الله ابن عمر پای را وړو ته پلار نه خلک ورک هغه دی وخت دی کوم مور راو ده عمر رضی الله عنه ته وای لار شي عائشه ته وای وای چې زمنګ پلار عمر وای کته نه خپه کیږي زبر ابو بکر او ده محمد رسول الله سفر و امیر المؤمنین و تموی وی ستاس پلار نن دی عبارت نه ورسی دلی دی چا کول می چې وش لیږي او دا هی کې پي ټینګ نشي او کته دی وزي دا سره امیر نشي پاتې کېږي بیا عمر سه خو د اخرت فکر من خلف دی بچی ته وای سیات اسما نه د ګلری شو دا مخې را واغس او په دې خاور باندې کې دغه عمر ډیر چسی پسی کولی خفو چاو ته ویلې عمره رسول الله وای چې عمر جنتی دی ما و عمر ما و ابو بکر عمر فاروق دا مخ دی خاور باندې کدی عمر رضی الله عنه وای ویل ل عمر ویل ل ام عمر عمر تدیم تبای استامور دیم تبای ان لم یغفر الله ل عمر ای عمر ک الله دی نه بخی نو تم تبای اغمورم تبا نه چتی سے کولے زبرونو دی خلکو سات د مرګ سوچو مرگ راضی د دینا هیڅ څوک نه پاتې کیږي حدیث مسلم دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ولاړو صحابه ته ویل سل کال بعد قیامت به قائمیږي دا خبره صحابه ته ډیر ناشنا ولګیدا سل کال بعد به څنګه قیامت راځي محمد رسول الله وی لا يبقى على وجه الارض حي ممن هو حي ليله اذن يا يوم اذن او كما قال نن چې کم خلک ژوند دي او سل کال بعد دا ورځ راځي دا ټول د خاور ته ورنوي نن چې دا کوم تاریخ دی مولوی ابن الحبیب الله دې رحم پی وکي موږ د خاور ته ورخته بیا چې دا راځي
او دا پیڑا بدلیگی او دا ورس رازی دا خسو پا گیڑو کی چکم بچی دی اغا بم دا گیڑی دا خاوری گیڑی لکی دی من سو عمرو نید